started from there. زي كنا زي كنا بس ده لاين والي زي شو يلا وقورة بقى دلت أنا وقعد ستروبريز بقى أغرق كارش وا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا قورة ده بقى خاطي دي قورة هذا قورة ومار قورة نقورة دلت لا قورة دي بقى لدي راجعي دي بقى لك لك بوما خراشة إيدا وغطا غطا بقى قورة يوالا وانا نه ها زارا غټه غټه پکې ګوره وړه وړه نه چې بیږي او عمر چې کلکه کلکه چې خرابه یې غمه ده کو ښه social distancing the way umar gata gata pake gora rasha kan chira di walam bage gan lo ne ha baje ge za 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 gur za da lane ge mak ke rawani ya gora gata gata pake gora zaruri na چیزا خود خسته تا کسره ای گوره خدا سین بخایی و بطا دی طرف تا دیری دیو من کینی ورته الو وتا د پته ده عمر دینه مسه جوړه تا سټروبري ملک شیک په جوړه ها نو تور وشو کوله هو سو هو پټ ډېر ډکې دی دی لاست ویک باندې نو که شاینا مارکی ویک دی اوپن کړو نو هغه ډېر زیات خلکو دا کړو دی چې کوم نه نو ویک دوه د پاره بیا باندې کیږي کا چې بیا وې سټروبریز را ورسی کنه نو بیا ته اور سټروبریز
So beautiful strawberries. So much hasta. زه سیده نو زه الله پامان بس ما هو د دغه ځای وښوټولو ته Ho, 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 ho.